د ماخام مونږ چې می جمعات کې وکړو کور ته راغلم د ماخام مونږ چې می جمعات کې وکړو کور ته راغلم د خپل مور سره د کټ په لنګ کې ناستم ناصافه ډب ډب شو چا ور د کوسی وډبو مور می ویز بیا ته ورځ چې ور سوک دبوي کڅوک ملنګ می نو سخه ور لو ور با سدیا او ور دوايه مې ته ډیر دعاګانې کوه چی مور می روغ شی او پلار می دن شیر واوری او زوزگار گرزم چی مال خودی سکار راکلی ما ویلی خموری را پاسی دم کسیل راغلم ورمی کولاو کو ما ویلی سر اول ملک گولا خو چی می برا ورطو کتل حیران پاتی شم خو چی می برا ورطو کتل حیران پاتی شم خپیا بی خپی او سر تور سر ولی ونی ولالا مال سوی چې د هغې نه مخکې دا لګیا شوه ویلې مور سره مې ستا په سر جګړه وکړه کور کې چې کار هم کوي تاسو ته کنځلې کوي ستا نامه اخلي او ښیرې کوي چې خدای دې ورک کړي په تاویزونه او ساختنه یې راله لور غرق کړه بس زه پخه راغلم ما کور پرېښود ما مور پرېښوده راځه چې دواړه چرته لرې د دې خلکو لاړ شو راځه چې دواړه چرته لرې د دې خلکو لاړ شو دا خلک دلته مینان مینې ته چرته پرېږدي ما ویلې نه لیونۍ دا سکې دنیا به څه وایي چې د پلانکي خان لور د شپې چا سره وتښتېده پلار به دې مړ شي د خفګانه دا زیاتې مه کوه زه کور ته لاړه شه او کور ښه په ارام وده شه سهار که ځنو نو په دې به بیا خبره کوو دا په ژړا شو وي ته هم بې وفا وختې ما خو به ستا په مینه ملا کوله څه خبرو پتلو ولاړه شم خو ته مې دا خبره واوره سهار چې مړه وم جنازې له مې بیا راچې نه شي دا کور ته لاړه او زه هم واپس خپل کور ته راغلم مور مې ویل بچیا خیر خو دا څوک بهر چې ورسره یې دومره وخت تېر کړو ملنګ نه اوسه ما ویل نه موې ملنګ نه و ملګری مې راته یې وي سهار به ځو د چا بوټ به کوو مور ته مې دا خبره وکړه او کوټې ته لاړم پکټ کې داسې بې بالښت مې کړی سملاستم او بیا په ځان باندې پوی نشم بوده شوی وم سهار مې سترګې د ملا په اذان پرانیستلې په کټ کې کېناستم او زر مې کلمه وویله په ځان مې چوپ کړه چې شیطان خو رانه لرې لاړ شي ما ویل چې پاڅم اودس وکړم مونځ وکړم په دې کې بیا لوس فکر وکړم د ملا صاحب وویې مسلمانان یو د مړ اعلان هم واورئ مسلمانان یو د مړ اعلان هم واورئ زمونږ د کلي د پلانکي لور په حق ورسېده د کلي خلکو یو یو کټ راواخلئ هلته راشئ اعلان مې واورېدو خو ما ویل جوړې خوب وینم چې دروازې ته مې نظر شو نو مور مې راغله چې دروازې ته مې نظر شو نو مور مې راغله راته یوې بچیه پاسه لیونۍ مړه شوه خیر د نن ګوډ له مزه نن د مړي ځای ته ورشه مور می خبره دا پوره مکمل کړی نه وه زه زر را پاڅېدم او سیده هلته ورغلم هلته چې ورغلم یو شور یو غوغا جوړه وه مور به یې چغې چغې یل لیونۍ پاسه کړه زه را جادو کړه او بیا لوښي د ټول کور وینځه پلار له جامې دې ورکړه ورونو ته دې چیکې دوه او زما وړې زما خوږې لیونۍ پاسه کړه موری په کور کې جړل پلار یې په کوڅه کې جړل وروڼه یې زلمي و خو هغه هم په پرده کې جړل د کلي خلک لوی واړه هم ټول خفه ولاړ وو د لیونۍ په کور بې وخته و قیامت راغلی د لیونۍ په کور بې وخته و قیامت راغلی یو څو کسان بېخوا ولاړ وو زه یې خواله راغلم ما ترې تپوس وکړو چې دا لیونۍ څنګه مړه شوه یو راته وویل چې سیاد شاهي ته نه یې خبر ما وای نه خدای کو ته مې لک شان پوه کړم هغه وی خلک وای دا چې مو په چا مینه هغه سپیره هغه بدبخت دی له زړه مات کړو هغه وی خلک وای دا چې مو په چا مینه هغه سپیره هغه بدبخت دی له زړه مات کړو دای د جون په نیمه لار کې تنها پرې قودا نو دی په دغه وجه زهر روز کزانې مړ کړو د لیونۍ د خولې خبره خو رایاده شوله سبا چې مړه وم جنازې له مې بیا راچې نه شي ما وی پښتون یمه په ژوند درله زه هم نه درځم خو چې ځان مړ کړم نو تا سره یو ځای به شمه په دغه خیال باندې مو واپس کور ته راورسېدم چې لیونۍ نشته نو زه په دنیا څه کومه
کور ته چې راغلم نو مور مې په جړا کې وې. زویه په سترګو مې تیاره ده جوړې زه هم مرم. ما ویل خدای به خیر کړي مو وې داسې مه وایه ته. ګاډی مې راوسته او زر مې هسپتال ته بوتله. په هسپتال کې ډاکټرانو ورله چیک اپ وکړو ویل یې ځوانه دا داخله کړه چې بوی نه ځي. په هسپتال کې مې 15 ورځې تېرې کړلې. راسره غم د خپلې مور و رانه هر څه هېر و. د لیوانۍ دپاره مړ نه شوم. د خپلې مور دپاره ژوند کوم. د لیوانۍ دپاره مړ نه شوم. د خپلې مور دپاره ژوند کوم. څومره مجبوره وي بېوسه مینه.